بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون يوزل بعد سهري برنامج كي مزبان حمزة نور سرا أو خاغل ملما قدرمند ملما شیخ ابو معاذ عبداللہ سرتاج حفظہ اللہ تعالی مونگ سر موجود دے او دے پروگرام کے با مونگا د کشنی اختر مسائل زیر بحث کو اختر د مسلمانانو د خوشحالی روز دا او پدې کې نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته د خوشاله ترغیب را کړې دي او پدې اخترونو کې مسایلو کې براشي حکامو کې شیخ سے بمون خبردار کی نبی صلی الله علیه وسلم دې کې ادف فی العیدین هم یاد کړې دي یعنی ماشومان پدې کې بتمبل وو په زمانہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې او دا میلې بلګې درې د اخترونو پر ورځ خوشالیاں به وي ځکه چې مسلمانان ټول رمضان روژوي عبادتونه وي ستړي شي نو الله رب العالمین د یو تفریحاً دا یو ورځه د مسلمانانو د خوشحالۍ ورځ ګرځولې ده او دا د الله تعالی د نعمتونو یو نعمت دی د نعمت نه به فایده اخلو راځه چې د دې کوچني اختر چې عید الفطر ورته ویلې کېږي د دې مسائل د شیخ محترم نه په خصه انداز سره واخلو او خپل علم کې اضافه وکړو او په دې مسائلو او احکامو باندې عمل وکړو چې زموږ زندگی د الله او د رسول په اطاعت کې تیر شي او الله تعالی موږ له اجر راکړي او د اجر په بدله کې الله تعالی موږ له جنت راکړي شیخ صاحب په اسلام کې اخترونه په څو قسم دي داسې مختصرا الفاظو کې بیان کړي نحمده ونصلي ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد محترم اسلام کې دوه اختر دي د اسلام نمخ کې د جاهلیت په زمانہ کې د جاهلانو د خوشحالۍ مناولو د پاره دوه ورځې وي یو تبه نیروز وي او بل تبه مهرجان وي دی کې باغي خوشحالۍ نه مناولې کله چې اسلام راغی نو حدیث کې رضی الله عز وجل دغه دوه ورځې په دوه باندې بدل کړې الله رب العالمین موږ ته د خوشحالۍ دوه ورځې راکړې چې یو ته ویل کېږي عید الفطر او بل ته ویل کېږي عید الاضحى یو وړوکی اختر او بل غټ اختر وړوکی اختر چې کله څوک روژه ونیسي یو عظیم عبادت دی او یو داسې عبادت دی انسان پکې ستړی شي نو د هغه نه وروسته شریعت موږ او تاسو ته د خوشحالۍ یو ورځ مقرر کړې ده دارنګه غټ اختر د ذوالحجې په میاشت کې چې پای کې حج کېدلی شي نو حج د اسلام یو غټ حکم دی نو هلته شریعت موږ او تاسو ته د غټ اختر خوشحالی متوجہ کرل او پاغه کې قربانی کول صحیح جزاک الله خیر شیخ صاحب د کوچنی اختر عید الفطر چوته ویل کیږي د کیو خاص قسم منځوم وی د دې کې فطر ته شیخ صاحب مختصر ډول بیان کړي جزاک الله خیر د غټ اختر منز او یا د وړو کې اختر منز نو هغه به دوه رکعت وی خو د غټ اختر مونځ به نبی صلی الله علیه وسلم لږ وختي کوو حدیث کې راځي چې دا نمر به یو نظر اخته او کم چې د وړوکي اختر مونځ دا به نبی صلی الله علیه وسلم لږ وروسته کوو چې نور به دوه نظر اخته لو دا غې حکمت دا چې وړوکي اختر کې وروسته قرباني یا څه نه کنه نو مونځ خیر کړو وروسته وکړای شي غټ اختر کې وروسته قرباني نو مونځ وختي کول پکارې دوه رکعت مونځ دی دا مون سنت طریقہ په عیدګاګانو کې ده په دې وجبانه حدیثو کې مدار دي چې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا ویل چې کله سبا شنو فقدو ال المصلى وختي سار عیدګا ته ځي علی رضی الله عنه فرمایل ولولا انها سنه لصليت في المسجد کدا عیدګا سنت نه ما به مسجد کې کوله نو که عیدگا پیدا کیږي او ته بیم په مسجد کې مونځ کې دا یو خلاف سنت کار دی په عیدگا کې کول دی کې خیر دی او په دې باندې ابن قدامه رحم الله مغنی کې اجمام را نقل کړل چې سنت طریقه دا ده
چې د اخترونو منځونه په عیدګاه کې وکړی شي. دوه رکاته منځ دی. اول به چې کله ورشي دا دوه رکاته منځ به وکړي، خطبه به وروسته وي. نو د دوه رکاته منځ طریقه هیئت هغه دا دی چې اول رکات کې به اووه تکبیرات قبل القراء، دویم رکات کې به پنځه تکبیرات د قرات نه مخکې. نبی علیہ السلام به د اختر په دې دوه رکاتو کې سورة الاعلا او سورة غاشیه لوسته، چې کله به سلام ستون که دغه نه وروسته به یې خطبه کوله. دا د اختر د مانځه یو مختصره طریقه. بیا ډېر خلک دی کې آواز دا کوي چې هلکه نیت وکړئ غوره، او د اختر مونځ دی او دا او دا. نو نیت خلکو کړی چې دلته راغلي، نو خوله باندې د دې دپاره کم نیت ویل نشته، او دا داسې مونځ دی چې په غیر د اذان او په غیر د اقامت نه دی. دې کې به اقامت هم نه کوي، د دې دپاره به اذان هم نه. جزاک الله خیر، بارک الله فیک. شیخ صاحب، د اختر ورځې سنت څه شی دي؟ باید مسلمان په دې ورځ باندې څه وکړي؟ د اختر په ورځ باندې موږ او تاسو ته شرعي ډېر احکام متوجه دي. یو صحابه کرامو نه دا ثابت دی غسل کول، مرفوع روایت پکې نشته، صحابه نه ثابت. موقوفاً روایت شته د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه. بالکل، خو ما ته ویل چې صحابه نه ثابت دی. نو غسل سړی وکړي، د مسلمانانو اجتماع کې حاضریږي، نو باید دا ځان پاک کړي. دا په کال کې یو دوه ورځې، لہذا یعنی ښه ځان پاکول، صفایي ورته وکړي. صفا که نوې جامې نه وي، صفا جامې واچي سړی. او نن سبا خو دنیا فرق شو ده شیخ صاحب، نوی کپڑے، هر نوی کپڑے، نوی رومال، نوی واسکٹ، نوی یو بده ته غسل کوي. دویم دا چې صفا کپڑے غسل یا نوی کپڑے کول، ورسره د وړوکي اختر په ورځ باندې د بیگانه چې میاشت ولیدلې شي تکبیرات شروع کول، ان تر اختر مانځه پورې. په غټ اختر کې په دغه لسو ورځو کې هم تکبیرات کولی شي، او ورسره داسې هم کولی شي چې د عرفې د ورځې نه تکبیرات شروع کړي. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، والله اکبر، الله اکبر، ولله الحمد، الله اکبر کبیره، والحمد لله کثیره، وسبحان الله بکره واصیله. نو دا تکبیرات تر د غټ اختر څلورمې ورځې پورې یا درېمې ورځې پورې دا تکبیرات کولی شي. لتکبر الله علی ما هداکم، بالکل، د دې آیت نه علما استدلال کوي، لتکبر الله علی ما هداکم. بل یو سنت عمل د اختر په ورځ باندې پیدا تلل د اختر مانځله. بل یو سنت عمل لارې بدلول، په یو لاره باندې لاړ شي که نه په بله به راځي. دې کې دوه فایدې دي. یو دا چې دا خو عبادت دی چې دا دواړه په تا باندې بیا ګواهي ورکړي، او دویم دا که چېرته ستا دښمني نو په یو لاره به ځي، دښمن د طبیع په هماغه لار کې ناستې ته ته لاره بدله کړي. او ورسره دا مسله یاده کړه چې کله ته عیدګاه ته لاړ شي هلته به هم تکبیرات وي. او شیخ صاحب، د عیدګاه ته چې ځي، د اختر نه مونږ مخکې به صدقۃ الفطر هم ورکوي. بالکل، دا یو اهمه مسله چې حدیث د صحیح البخاري کې راځي. نبی علیہ السلام دا حکم کړی و چې دا به قبل خروج الناس الی المصلی، خلک به لا عیدګاه ته نه وتی، نو په دغه وخت کې به ته سرسایه ورکې مخکې د مانځنه. او په وړوکي اختر کې به روژه ماته، یو بل دا سنت عمل دی. نبی علیہ السلام به په کجورو ماتول، او دا به هم تاک وي، درې یا پنځه یا یو خوره، یا درې یا پنځه یا اووه. صحیح، ان الله وتر ویحب الوتر، ان الله وتر یحب الوتر، حدیث کې راځي. بل غټ اختر کې، نو غټ اختر کې سنت عمل دا دی چې تا به روژه نیولې، روژه د مانځه پورې ونیسه، بے ماتا کویات روجو ونی سو د قربانی په غوخه باندې ماتا. جزاک الله خیر، بارک الله فیک. شیخ صاحب، دلته یو بل مهم مسله ده. موږ سره د اختر ورځ او د جمعې ورځ، مطلب دا یو ځای راشي، اختر د جمعې پر ورځ راشي، نو د دې کې څه رخصت شته؟ آیا د جمعې مونځ به ترکولی شي او کنه؟ محترم، دا یو روایت کې راځي، اوږده مسله ده. یو روایت کې دا راځي چې کله د اختر مونځ او د جمعې مونځ په یو ورځ باندې راشي، نو په هغه ورځ باندې تا ته د جمعې مونځ معاف دی. یعنی دا معنا نه ده ګنې ته به ماسپښین مونځ نه کوې، ښه مونځ به کې، جمعې مونځ مه کوه، بس د ماسپښین معام څلور رکاته مونځ وکړه. چې کله جمعه او اختر په یو ورځ راشي، خو اصل مسله دا ده چې علماو یې هغه روایت سندن صحیح دی نه، خبره ورسېدلې. نو که چېرته اختر د جمعې په ورځ باندې راشي، هم د جمعې مونځ کول پکاري. او
که مونږ هم ګورو مونږ سپورې چې کوم یو عالم ونه لیده چې کله اختر او جمعه خو اکثر یو راځي هغې و بیا هم د جمعې اختر په ورځ باندې بیا هم د جمعې ښه بیان هم کوي خطبه هم کوي هر څه کوي نو ښه خبره داده چې دا وکړی شي ښه ځکه ما درته وویل چې شیخ صاحب روایت ضعیف دی نو بیا خو قابل د عمل نه دی نو لکه بعض علما ورته صحیح وي نو هغې قابل د عمل ګرځوي لیکن حقیقت داده چې هغه ضعیف دی شیخ صاحب مطلب حقیقت داده چې هغه روایت ضعیف دی شیخ صاحب د اختر په ورځ یو بل ته مبارکي وویل تاسو حکم لري د صحابو نه کوم الفاظ منقول دي یا حدیث مرفوع کې شته دي یا موقوف کې کوم داسې اثر شته دي په مرفوع روایتو کې داسې نشته د مبارکۍ الفاظ او د صحابه کرامو نه داسې نقل دی چې هغوی به یو بل ته دا ویل چې تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال یو دعا به کول یو دعا ده زموږ دې وخت کې خلکو به پوره پړپړۍ جوړې کړي کل عام انتم بخیر او فلان او دا او دا او دا ډېر دغې برابر کړي نو دا څه داسې سنت عمل نه دی که نه او نور چې چا څنګه الفاظ وویل خو د صحابه کرامو نه دغه الفاظ نه کړو چې بس تقبل الله منا ومنکم صالح الاعمال الله دې زموږ او ستاسو نیک عملونه قبول کړي دې ورځ کې باید موږ او تاسو د مسلمان زیارت ملاقات ته ورشو مسلمان روړ دی هغه زموږ ملاقات ته راشي موږ د هغې ملاقات له ورشو یو دویمه خبره دا چې په دې ورځو کې د ګناهونو نه ځان ساتل ډېر زموږ دا نوجوانان طبقه ګیرې خری په دې کې ډېر زموږ نوجوانان طبقه او د کومې چې جینکۍ دي دیو په د پارکونو کې ګرځي یو بل سره اختلاط کوي تصویران و باز امام شابی رحم الله فرمایي کنه اول ما نبدا یوم الفطر کې اول چې کوم عمل دی موږ شروع وکړو هغه غد النظر دی نظر ښکته کول چې د نظر حفاظت وکړو حالانکه زموږ دې وخت کې چې کله د خوشحالۍ ورځ راشي نو شریعت موږ ته ویلې خوشحالي مناو کوي او خوشحالي به د اسلام په چوکاټ کې دننه مناو کوي داسې به نه کوي چې ته د هغه نه وتل وکړې نو په دې ورځو کې پکار دی چې ګناهونو نه ځان وساتو بازارونو کې بې ځایه ونه ګرځو پارکونو او داسې ځایونو له لاړ نه شو چې موږ او تاسو په ګناهونو باندې ځان ککړ کړو ګوره دا ورځ چې الله پاک دې له عزت ورکړی او د خوشحالۍ ورځ ده ګوره په دې ورځ شپږ لمونځونه دي په دې وجه نه علما فرمایي لیس العید لمن لبس الجدید انما العید لمن یخاف یوم المزید شیخ صاحب د اختر لمونځ ته مخکې څوک نفلي لمونځ کوي یا وروستو ته کوي د دې څه حکم دی یو د مصلي ته ځي عیدګاه ته ځي په کور کې تحیت الوضو کی یو دغه لمونځ دی یا دا سببي لمونځ دی شیخ صاحب او یا هلته عیدګاه ته لاړ شي هلته نفل یو دوه رکعته وکړي مسله دا ده چې عیدګاه ته کله ځې نو چې هلته لاړې بیا به ته نفلي لمونځ کې غلی به کینې ښه هغه عیدګاه ده ګوره صحیح شه څه مشکل دی کې نشته دی نبی علیه السلام دا نه دی کړی او منه یې دی کړی اقامت هم نه دی کړی اذان هم نه دی کړی او نفلي لمونځ هم نه دی کړی کله چې د اختر د مانځه نه راواپس شي لمونځ دی وکړي بیا کور کې دوه رکاته کولی شي دې کې څه مشکل نشته دی یو مسله دلته دا واوره ګوره که چېرته په مسجد کې د اختر لمونځ کېږي مسجد ته راشي نو تحیت المسجد بیا هر وخت کېږي هغه دپاره بیا مکروه دغه نشته دی ګوره صحیح شیخ صاحب د اختر خطبه دا چې امام کوي دا به شیخ صاحب د لمونځ مخکې کوي که وروسته به کوي د اختر خطبه د مانځه نه وروسته سنت طریقه ده سنت طریقه ده دا چې زموږ استاذو ډېر حضرات د مانځه نه مخکې لګي او خطبه شروع کړي دا یو بدعي عمل دی بدعت عبد الملك بن مروان بالکل نو د دې نه ځان ساتل پکار دی او سنت طریقه چې وي بدعت ته صحه جد دی امام مالک رحمه الله فرمایي من ابتدع فی الاسلام بدعه یراها حسنه فقد زعم ان محمد خان الرساله غټ شخص به غټ ډزې پکړي به مې پور ورزارول د شخص به یو ناشنا خبره کړي کنه ګوره ته د پیغمبر نه ځان مخکې کې لہذا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اعمال کله موږ او تاسو ته مخې ته پراتی نو بیا بدعاتو ته ضرورت نشته محترم سامعینو زمونږ سحری پروګرام په تکمیل ته رسی امونږ ډیر علم د شیخ صاحب محترم نه ترلاسه کړ الله تعالی د هغه په مال حال کې برکت واچي او تاسو نه اجازه غواړو ان شاء الله تعالی کو ژوند او خیر بیا به لیدل کتلو کو والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.